دا دا خو غونډه داسې وي چې داسې مرچې جوړې کو یا دا د پرېږدي دا تا لینډ ماینز ته ولا کوي او دن دا رنګ شوی ګان دلته او ورو غلی واکنه وردا ولی دو بام د مونې دا غریب سړای دی او دا سې سوب کې ټول دا نه لکا په دا نه مخ نه شه ورتلای هم با مینه بدای لکا شه فروتي او صفا کړی نه دي کنه او ډیر کاسونی وردا ول پارو سره بدل دي شه بام نه کا ور ضروري جوړو هم سر دا وکیا جوړا شو او غبره 13 ورځې بل ورځ بو دا مخ شه وکیا مطلب بامینا تا ویس ہائیشتی او دئی دی نه داس مرچی جوړه کو خو بیا خپل بامینا دا غاس یش وی ورک وی صحیح صحیح یا هی هچ دل کښه بارو سرنګنه لګه دلی دی تا سو ته لا کنه لره اوس نو چله کته لی دی نو لره کاوه سه ولینا واجه خدا دا دلته خلق خپل مویشی لری او چرا درومی نو خامخا دغه شکار کیږي هم او وړ بچان هم دغه شکار کېدل شي بل اورځ یو شو بل اورځ په شوال کې د اوس شوال تر غلیو په شوال کې یو 14 شوی و پاکه د یو ځوان محمد عرفان خپا چې کومه ده اغازه شوی ده